بسم الله الرحمن الرحیم خدای یو کی چاپته مو په خیر تیر کړی وی نن ورځ د درس پروگرام چې دی هغه د پروتینونو وروستی درس دی چې هغه هم د پروتینونو هضم او جذب دی دا موضوع ډیره ساده ده په دې کې به موږ هغه انزایمونه ووایو چې هغه د پروتینونو په هضم کې رول لري همدارنګه به د هغوی جذب مطالعه کړو د درس په اخره کې موږ یو کوچنی انګلیسي ویډیو هم لرو چې په ګډه راځو د درس طرف ته توجه څخه مو مننه د پروتینونو هضم او جذب لکه مخکې چې موږ تاسې په درسونو کې وویل د هضم عملیه د دې لپاره ترسره کیږي چې ماکرو مالیکول په کوچنیو مالیکولونو باندې وویشل سي تر څو د جذب لپاره اماده سي نو په دې قسمت کې موږ تاسې د پروتینونو هضم وایو چې څه رقم پروتینونه په کوچنیو مایکرو مالیکولز چې هغه امینو اسیدونه دي او ډای پپتایدونه دي ویشل کیږي نو پروتینونه چې دي وایي دا ماکرو مالیکولز دي د معدي مایع ترک څخه نسي جذبېدلی نو د ابزربشن لپاره باید دوی و امینو اسیدونو ته هایدرولایز سي چې دغه د پروتیولایټیک یا د هغه انزایمونو په واسطه چې هغه پروتین هضموي ترسره کیږي دغه انزایمونه په هضمي وساره یا ډایجسټیو جوس کې موجود دي په دې انزایمونو کې دا ځانګړتیا ده چې دا انزایمونه ګروپ سپیسیفیک دي مطلب دلته بیا موږ تاسې وروسته د انزایمونو فصل په دې پسې سبا د خیره شروع کوو انزایمونه یا سبسټریټ سپیسیفیک وي یا بانډ سپیسیفیک وي یا ګروپ سپیسیفیک وي نو پروتیولایټیک انزایمونه چې دي هغه بانډ سپیسیفیک دي مثلا که تاسو وګورئ لکټیز انزایم دا سبسټریټ سپیسیفیک دي دا یوازې پر لکټوز کار کوي مالټیز انزایم پر مالټوز کار کوي سکریز انزایم پر سکروز کار کوي ولې دلته چې کوم پپتایډیز یا نور انزایمونه د پروتین د هضم لپاره دي پیپسین ټریپسینوجن هغوی پپتاید بانډ ماتوي یعنی په دې پسې نه ګرځي چې دا څه رقم پروتین دی دوی یوازې هر ځای چې پپتاید بانډ وي هغه ماتوي دا دوه ډوله دي یو اندو پپتایډیز دي بل اګزو پپتایډیز دي که موږ دا شکل ته وګورو په دې شکل کې واضح معلومیږي چې اندو پپتایډیز داخلي بانډ ماتوي مثلا دا یو پروتین دی اندو پپتایډیز دا داخلي بانډ ماتوي کوچنیو پپتایډو باندې دا پپتاید یا لوی پولی پپتاید ویشي اګزو پپتایډیز بیا داسې انزایمونه دي چې د خارج لخوا څخه یا د بهر لخوا څخه یو یو امینو اسید ایسته کوي دا هم دوه ډولونه دي یو امینو پپتایډیز دي او بل کاربوکسی پپتایډیز دي امینو پپتایډیز چې دي هغوی د امین د ګروپ لخوا څخه یو امینو اسید ایسته کوي او کاربوکسی پپتایډیز بیا د کاربوکسیل لخوا څخه یو امینو اسید ایسته کوي نو چې دا موضوع واضح سي باید دا مزده وي چې د پروتینونو په هضم کې چې کوم انزایمونه دي هغه په شروع کې دوه ډوله دي یو اندو پپتایډیز بل اګزو اګزو په خپل دوه ډوله دي چې یو امینو دي او بل کاربوکسی پپتایډیز دي دا انزایمونه معمولا د پرو انزایم په شکل یا غیر فعال شکل باندې افرازیږي چې وروسته بیا د مختلف موادو په واسطه باندې فعال کیږي د دوی هغه سایت یا هغه قسمت چې د انزایم وظیفه اجرا کوي هغه معمولا پوښل شوی وي د پولی پپتاید د یو زنځیر په واسطه باندې کله چې موږ تاسې دا کاورینګ پولی پپتاید ایسته کړو نوموړی انزایم فعال کیږي او دا هغه وخت فعال کیږي کله چې غذا و معدې مایع سیستم ته داخله شي د دې ګټه به دا وي چې دا انزایمونه د میوکوزا ساختمانی پروتینونو تخریب نه کوي که چیرې دا انزایمونه په فعال شکل باندې افراز شوي وای د دې سره به دا خطر موجود وای چې دوی به داخلي پروتینونه هم تخریبول کم پروتینونه هغه پروتینونه چې
هغوی د میوکوزا په ساختماني جوړښت کې واقع دي. که موږ تاسې دغه شکل وګورو، دوی یا دغه انزایم پرو انزایم دی، ځکه دی یو ماسکینګ سیکوینس لري، یو ماسکینګ سیکوینس لري. کله چې موږ تاسې دا بدن ته غذا داخله شي، دغه سیکوینس یا د یو بلې مختلفې مادې په واسطه باندې زنیسته کیږي، چې دې ته کورینګ پیپتاید هم وایي. کله چې دغه پیپتاید زنیسته شي، انزایم پاله کیږي. د دغو انزایمو د غیر پاله شکل د افراز ګټه دا ده چې دوی به د معدې جدار ته او د کولمو جدار ته زیان نه رسوي. دا انزایمونه په معده کې شته، په پانکراس کې شته او په کولمو کې شته. که ستاسې په یاد وي، د کاربوهایډریټ او شحم د هضم دپاره انزایمونه په سلایوا کې هم وه. ولې؟ د پروټین د هضم دپاره انزایمونه د معدې څخه شروع کیږي. په معده کې دوه انزایمه دي، یو پیپسین دی او بل رینین دی، چې دا پروټین هضموي. پیپسین د یو پرو انزایم په شکل باندې چې پیپسینوجن دی افرازیږي. ګاستریک HCL یا هایدروجن کلوراید، چې HCL تیزاب هم ورته وایي، د دغه پیپسینوجن څخه یو پیپتاید ایسته کوي، چې ایسته کړله پیپسینوجن پیپسین ته اړیي. دغه پیپسین بیا کولی شي چې نور پیپسینوجن په خپله و پیپسین ته واړي. موږ تاسې دلته واضح وینو، د معدې چیپ سیل چې دی هغوی پیپسینوجن ریلیزوي. پیپسینوجن داسې یو کورینګ پیپتاید لري. دا کورینګ پیپتاید لکه د باز سترګې چې ورپټې کړي، نو دوی هم دا انزایم کار ته نه پرېږدي. ولې؟ پریټل سیل ایچ سی ایل افرازي. دا ایچ سی ایل د دې باعث کیږي چې دا پیپتاید سیکوینس ځینې ایسته کړي، چې ځینې ایسته کړي پیپسینوجن او پیپسین ته اوړي. دا پیپسینوجن فعاله شکل دی چې دی کولی شي چې دغسې لوی پروتین کوچنیو پارچو باندې وویشي. بل کله چې یو ځل پیپسین پرې فعاله شو، دا پیپسین یوازې دا کار نه کوي چې پروتین هضم کړي، دی په خپله دا کار کوي چې نور نو ایچ سی ایل ته وایي ضرورت نشته. که څه هم یو شمېر له بیا هم ایچ سی ایل خپلې وظیفې ته ادامه ورکوي، ولې نور پیپسینوجن چې دي هغه بیا د پیپسین په واسطه باندې فعاله کیږي. پیپسین څه رقم انزایم دی؟ اندو پیپتایډیز دی، یعنې داخلي باندونه ماتوي او معمولا پر هغه پیپتایډي باندونه باندې کار کوي چې هغه د اروماتیک او ډای کاربوکسیلیک امینو اسیدونو څخه جوړ شوي. اروماتیک امینو اسیدونه خو زموږ تاسې به شاید تاسې به په یاد وي چې په هغه کې فینایلالانین، تایروسین، ټریپټوپان شامل وه، او ډای کاربوکسیلیک چې په هغه کې اسپارټیک اسید او ګلوټامیک اسید شامل وه. بل انزایم چې په معدې په اوساره کې افرازیږي هغه رینین دی. بعضې کتابو کې لیکلي دي چې دغه انزایم په انسانانو کې نشته، دا یوازې په حیواناتو کې دی. ولې؟ په ډېرو معتبرو د بیوشیمیک کتابو کې لیکلي چې دا انزایم په انسانانو کې هم شته. ولې؟ دا مو باید په یاد وي چې دغه رینین د کډني د رینین سره فرق کوي. ورې یو این دی، دلته ډبل این دی. نو دا هم د ماشومانو په ګسټریک جوس کې شته. په شیدو کې چې کوم پروټین دی کاسین، پر هغه باندې کار کوي، او دا و کلسیم پارا کاسینیټ ته اړي. په شیدو کې چې کوم کاسین دی هغه په شیدو کې منحل دی. کله چې رینین افرازي، رینین د دې باعث کیږي چې دغه کاسین و کلسیم پارا کاسینیټ ته واړي. کلسیم پارا کاسینیټ چې بیا دی، دا بیا د
کاسین لخته شکل دی چې وروسته بیا د پیپسین په واسطه باندې دا هم و پیپتایډ ته اړول کیږي. دا د ګوریک کاسینوجن موږ تاسې په شیدو کې لرو سلوبل دی. رینین د دې باعث کیږي چې دا کاسین ته واړي. کاسین چې دی هغه انسلوبل دی په داسې شکل باندې. اوس نو بیا دغه کاسین د پیپسین په واسطه باندې هضم کیږي یا په کوچنیو پولیپیپتایډو باندې ویشل کیږي. همدارنګه د رینین څخه که تاسو پوښتنه وکړئ یو ډول پوډرې دي چې د پنیر په جوړولو کې د دوی څخه استفاده کیږي. بعضې ملګري که د دغه ډایري انډسټري سره شناخت ولري هغوی د دې مخصوص پوډر لري د رینین په صنعت کې یا د ډایري په انډسټري کې دا په دې خاطر استعمالیږي تر څو د شیدو څخه پنیر جوړ کړي. نو مخکې مو وویل په معده کې دوه انزایمو د پروتین د هضم دپاره چې هغه یو پیپسین و. پیپسین معمولا پر ډیرو غټو پروتینونو باندې کار کوي. دا اندوپیپتایډز دي په کوچنیو پولیپیپتایډو باندې ویشي. ولې بیا هم دا باید و کوچنیو مالیکولونو ته واړول شي و امینو اسیدونو ته. نو کله چې دا د معدې تیر شي پانکراس خپل انزایمونه ټریپسینوجن کیموټریپسینوجن پرویلاستیز پروکاربوکسی پیپتایډز دا یې پرازي. ټریپسینوجن دا هم په غیر فعاله شکل باندې ریلیزیږي. دا و ټریپسین ته اوړي. دغه و ټریپسین ته اوښتل د انټیرو کاینیز انزایم په واسطه باندې ترسره کیږي. انټیرو کاینیز انزایم په ډوډینیم کې د برونر ګلیټ په واسطه باندې ریلیزیږي. کله چې انټیرو کاینیز یو ځل ټریپسینوجن و ټریپسین ته واړوي دغه ټریپسین بیا کولی شي لکه پیپسین په ډول باندې نور ټریپسینوجن و ټریپسین ته واړي. د ده پخوانی نوم انټیرو کاینیز و. په اوسنیو کتابو کې ورته انټیرو پیپتایډز وایي. د برونر ګلینډ څخه یې پرازیږي. وظیفه یې دا ده کوم ټریپسینوجن چې ریلیز شو هغه په فعال شکل ته اړي چې فعال شکل یې ټریپسین دي. کله چې ټریپسین یو ځل جوړ شو دا بیا کولی شي چې بیرته نور ټریپسینوجنونه په ټریپسین باندې واړي. همدارنګه وروسته به ووایو چې ټریپسین یوازې دا نه چې ټریپسینوجن و ټریپسین ته اړي نور انزایمونه چې په غیر شکل فعال یې پرازیږي هغه هم فعال شکل ته اړي. ټریپسین بل کار چې کوي کیموټریپسینوجن و کیموټریپسین ته اړي. پرو ایلاسټیز و ایلاسټیز ته اړي. او بل پرو کاربوکسی پیپتایډیز و کاربوکسی پیپتایډیز ته اړي. په دغه ډول باندې دوی پروتین هایدرولایز کوي او سمال پیپتایډز ني جوړوي. د کولمو څخه انټیرو کاینیز یا انټیرو پیپتایډز پرازیږي چې پراسو دا ټریپسینوجن و ټریپسین ته اړي. ټریپسین کولی شي څو کاره وکړي. یو خپله نور راتلونکي ټریپسینوجنونه دی فعاله کوي. همدارنګه کیمو ټریپسینوجن پرو ایلاسټیز پرو کاربوکسی پیپتایډز و فعاله شکل ته اړي چې هغه کیمو ټریپسین دی ایلاسټیز دی او کاربوکسی پیپتایډز دی. همدارنګه یې مونږ چې دی کولی شي یو بل انزایم په شحمیات کې موږ تاسې وویلي پرولایپیز هغه هم څه کې و فعاله شکل ته واړي. کیدای شي بیا تاسې هغه پریزنټیشن وګورئ دا موضوع به هلته درته واضح شي. ټریپسین هم اندوپیپتایډز دی. ټولو امینو اسیدونو باندې کار کولی شي ولې په انتخابي ډول باندې هغه پیپتایډ باند چې هغه بیسک امینو اسیدونو جوړ کړي پر هغو ډېر ښه کار کولی شي چې په هغه کې هیستاډین لایزین او ارجینین شامل دي. بل کیمو ټریپسین دی. دوی هم اندوپیپتایډز دی. دوی بیا هم
ټول باندې کار کوي سولې ډیر ښه کار پراغ پپتایډ بانډ کوي چې هلته ارومټیک امینو اسید وي. الاسټیز دا هم اندوپپتایډیز دی. پراغ پپتایډ بانډ باندې ښه کار کوي چې هغه د ګلایسین الانین او سیرین په واسطه باندې جوړ شوي وي. بل کاربوکسی پپتایډیز دی. کاربوکسی پپتایډیز چې دی دا یو اگزوپپتایډیز دی. دوی یو یو امینو اسید ریمووز امینو اسید ون بای ون یو یو د کاربوکسیل نهایت څخه آزادوي. نو بیا هم هغه موضوعات تکراروو که فرضاً یو لوی پروټین وي په معده کې، دا پروټین کوچنیو پولیپپتایډونو باندې د پپسین په واسطه باندې بدلیږي. د ستنې کولمو یې پر آزاد راتلله. په کولمو کې ټریپسین و، کیمو ټریپسین و، پرویلاسټیز و، پر کاربوکسی پپتایډیز و. داسې وایو چې تر ډېره ځایه پورې پروتین هضم شوی وي، یعنې معمولا ډېر کوچني کوچني یا یو امینو اسید وي یا دوه وي یا درې وي، ډېر په کوچني کوچني باندې دوی واوړي دغې انزایمو په واسطه باندې. بیا هم که بعضې پروټینونه نه و هضم شوي، درېیمې پرازات چې دی هغه د کولمو دي. کولمو کې دوه انزایمه دي، امینو پپتایډیز او دای پپتایډیز. دای پپتایډیز د نامه څخه معلومیږي. که بیا هم یو پپتایډ لا موجود و، دوانې امینو اسید سره یو ځای و، دغه بانډ بیا دای پپتایډیز ماتوي. امینو پپتایډیز که بیا هم درې دانې اضافه پاتې و، درې، د امین د نهایت څخه یو امینو اسید د امینو پپتایډیز انزایم ایسته کوي. بیا دای پپتایډیز کارونه بندې کوي، بالاخره امینو اسیدونه ځینې جوړوي. نو دای پپتایډیز دای پپتایډ و امینو اسید ته بدلوي. د پروتین د هضم نهایي پروډکټ چې دی هغه ایل امینو اسید دی. یعنې په طبیعت کې امینو اسیدونه کوم شکل یې زیات و؟ ایل. نو دوی هم ایل امینو اسیدونه جوړوي. په دغه شکل کې موږ تاسې خلاصه وینو چې پروتین په خوله کې انچینج هضم نه ترسره کیږي، ولې کله چې معدې ته راشي په لویانو کې پپسین، پاتپالو کرینین هم شته، بیا پانکراس دی، ټریپسین، کیمو ټریپسین، الاسټیز، بیا نو ګورې امینو اسیدونه ځینې جوړیږي، یا کیدای شي ډېر کوچني کوچني پپتایډونه لا پاتې وي. پر هغو باندې نو بیا درې انزایمه نور دي، کاربوکسی پپتایډیز، امینو پپتایډیز، دای پپتایډیز، چې اخري محصول بیا امینو اسید او دای پپتایډ وي. دلته هم ګورو په خوله کې ډېره پاره انزایم نشته. په معده کې ایچ سی ایل او پپسین دي، دواړه ضرور دي. په کوچنیو کولمو کې ټریپسین، کیمو ټریپسین، کاربوکسی پپتایډیز، امینو پپتایډیز، بالاخره په سمال پپتایډ او امینو اسید باندې اوړي. بله موضوع چې دا هغه د امینو اسیدونو جذب وي. امینو اسیدونه هم د کوچنیو کولمو په میوکوزا کې جذبیږي. د دوی جذب چې دی هغه اکټیو دی او انرژي مصرفوي. د دوی جذب په داسې ډول باندې دی چې سودیم ډیپینډنټ امینو اسید ترانسپورټر دی، یا دا لکه سودیم ګلوکوز ترانسپورټر چې په کولمو کې وای، دوی هم امینو اسید چې کله جذبیږي د یو کور ترانسپورټ په شکل باندې د سودیم سره یو ځای جذبیږي. دغه شکل موږ تاسې ګورو، دا انټسټاینل لومین دی. دغه امینو اسید باید جذب شي. د دغه امینو اسید لپاره موږ تاسې دلته یو اکټیو پمپ لرو چې دغه پمپ ته سودیم پوتاشیم ای ټی پیز وایي، درې سودیمه باسي او دوه پوتاشیمه تاخیلوي.
انتروسایت کې د سودیم اندازه را کمیږي. کله چې سودیم اندازه را کمه سوله، سودیم و انتروسایت ته داخلیږي. خو دغه ترانسپورټ دوې خولې لري، په یوه خوله کې سودیم نیسي، په بله خوله کې امینو اسید لکه د ګلوکوز په ډول چې موږ تاسې ویلي وو، دواړه را داخلي. دا ته سودیم امینو اسید کو ترانسپورټ وایي، سودیم امینو اسید کو ترانسپورټ. کله چې انتروسایت ته داخل شو، بیا د یو خاص چینل د لارې د وینې دوران ته داخلیږي. دا نو بیا لومینل سایډ دی، او دا هماغه سایډ دی چې هغه به بلډ ویسل سره په ارتباط کې دی. دلته یو مخصوص چینل شته، د امینو اسیدو غلظت دلته زیات شو، دا د انتروسایت څخه و دوران ته ځي، چې دغه ترانسپورټ ته بیا فسیلیټیټډ ډیفیوژن وایي. فسیلیټیټډ ډیفیوژن، دا ډیفیوژن دی د لوړ غلظت څخه و ټیټ غلظت. ولې؟ یو ترانسپورټر ته ضرورت لري، نو په دې اساس ورته فسیلیټیټډ ډیفیوژن وایي. دلته موږ تاسو ګورو سودیم امینو اسید، ګورې دا برش بارګر دی، پیپتایډیز انزایم برش کې شته، دا په امینو اسیدونو باندې اړي. یو بل نقطه مو په یاد وي، په بعضو کتابو کې دا موضوع هم راخیستې ده، ګورې دا بیا پیپتایډیز انزایم دی، چې یوازې سودیم امینو اسید نه کېدلی شي. دلته موږ تاسې بیا هایدروجن پمپ لرو، دا بالعکس کې ښه واضح راخیستل شوي. سودیم تاسو ته ګورئ، دا هایدروجن د دغه پمپ څخه علاوه هایدروجن ډای پیپتاید او ترای پیپتاید ترانسپورټر هم شته. یعنی که یو شمیر پروتینونه یا یو شمیر پیپتایدونه په امینو اسید وانغوښتله، بیا یو بل پمپ شته چې هغه ته هایدروجن ډای ترای پیپتاید وایي. دا داخلي انتروسایت ده. کله چې انتروسایت ته داخل شوله، ورته په دا شکل کې واضح وینو، ورې بیا پیپتایډیز انزایم په انتروسایت کې هم شته، ورې کار ورباندې کوي، په امینو اسید باندې بدلوي. بیا نو د دغه خاص ترانسپورټر د لارې چې هغه ته امینو اسید ترانسپورټر وایي، د وینې دوران ته انتقالیږي. نو په جذب کې چې ستاسې ځینې نکات باید په یاد وي، د امینو اسیدونو جذب د ګلوکوز جذب ته ورته دی، چې سودیم امینو اسید کو ترانسپورټ په شکل باندې دی، دا په لومینل سایټ کې. د وینې دوران ته بیا د یو په ترانسپورټر په اساس باندې داخلیږي. بل یو شمیر پیپتایډونه که چیرې هضم نسي، یعنې په امینو اسیدونو باندې وانه وړي، د هغوی د انتقال لپاره هم پمپ شته چې هغه ته هایدروجن پیپتاید ترانسپورټر وایي. دواړه یوې خوا ته سیمپورټ وایي. کله چې داخل سوله، بیا په داخل د انتروسایت کې پیپتایډیز انزایم شته، هغه یو امینو اسیدونو ته اړي. بیا وروسته دغه امینو اسید د امینو اسید ترانسپورټر د لارې د وینې دوران ته داخلیږي. یوه نقطه مو باید زده وي، چې د ګلوکوز او امینو اسیدونو په دغه ډول ترانسپورټ کې یو څه توپیر شته. ګلوکوز هم همداسې سودیم ګلوکوز کو ترانسپورټ په شکل جذبېدی، امینو اسید هم سودیم امینو اسید کو ترانسپورټ. ولې داسې وایي؟ چې تقریبا شپږ ډوله لږ تر لږه کیریر شته،
یو شمیر یوازې نیوټرل امینو اسیدونه انتقالوي، یو شمیر پرولین انتقالوي، یو شمیر هایدروکسی پرولین انتقالوي، یو شمیر اسیدیک امینو اسیدونه انتقالوي، یو شمیر بیسیک او یو شمیر هم سیستین. د دې خبرې مطلب دا دی دلته چې کوم لومین کې امینو اسیدونه شته د جذب میکانیزم د ټولو یو ډول دی. ولې یو قسمت داسې جوړ شوي دي چې دا یوازې بیسیک امینو اسید داخلوي، بل قسمت به داسې جوړ شوي دي چې دا یوازې روماتیک، بل قسمت به داسې جوړ شوي چې هغه یوازې اسیدیک. مګر ګلوکوز ټوله یو ډول وه، د امینو اسید هغه د امینو اسیدو ډولو ته تقریبا لږ تر لږه شپږ ډول پیژندل شوي دي. ستاسې یو ملګري د هرنپ ډیزیز باره کې پوښتنه هم کړې وه. دا ناروغي اول وارې په یو خاص کورنۍ کې چې هرنف ده پورې تشخیص شوې وه. دلته هغه امینو اسیدونه چې نیوټرل دي، که مخکې چې موږ تاسو وویل چې د هر د ځانګړي ګروپونو دپاره ځانګړي چینلونه شته، په هغوی کې یو نقصه موجود وي، یعنې نیوټرل امینو اسیدونه نه جذبیږي. هم انټسټاینل هم ټوبولر ابزربشن چې په کډني کې دی هغه خرابوي، چې په هغه کې ټریپټوپان، الانین، سیرین، تریونین او والین شامل دي. نو څره کوم چې ټریپټوپان جذب خرابیږي، دا پخپله د نیاسین یا ویټامین بي 3 چې بیا د ویټامینو په سیکشن کې وایو دا کمښت رامنځته کیږي. تقریبا 50 میلی ګرامه یا 60 میلی ګرامه ټریپټوپان یو میلی ګرام نیاسین جوړي. نو که د ټریپټوپان جذب خراب شي نیاسین نه جوړیږي، چې نیاسین جوړ نه شو پیلاګرا ناروغي رامنځته کیږي. نو دا خلکو ته داوي په داسې ډول چې دوی ته موږ د خارج لخوا څخه نیاسین یا ویټامین بي 3 سل میلی ګرامه ورکوو. همدارنګه باید های پروټین ډایټ ورکول شي. پیلاګرا ناروغي چې د نیاسین د ډیفیشنسي له کبله رامنځته کیږي دا یو لامل دی هرنف. په نور ناروغیو کې چې نور لوامل هم چې هلته د نیاسین ډیفیشنسي موجود وي پیلاګرا ناروغي رامنځته کیږي. د پیلاګرا ناروغي کلینیکل پیچر چې دی هغه دیمنشیا ده، رواني اراض ولایم دي، ډایریا ده، درماتایټس دی او مړینه ده که چیرې ته داوي نه شي. نو څلور ډیګانې مو باید زده وي. دا نو تقریبا زما په امتحانو کې 50% کې دا سوالونه راځي یا دغه سوال راځي چې د پیلاګرا اراض ولایم ولیکئ. دیمنشیا، ډایریا، درماتایټس او مړینه ته داوي چې شي ده نیاسین. دا هم د پیلاګرا د مریضانو ځانګړي شکل درماتایټس دی چې د نیکلس یا د غړکۍ په ډول باندې شکل ځان ته اخلي. کله چې مریض ته هغه عکسونه ما نه دي راخیستي، کله چې مریض ته نیاسین شروع شي په څو میاشتو کې دغه درماتایټس اس لاکیر. نو په دې سره زموږ تاسې د نن ورځې درس پروګرام چې هغه د پروتینونو هضم او جذب پای ته رسیږي، همدارنګه دا فصل هم پای ته رسیږي. راتلونکي درس به مو د خیر د انزایمونو اړوند وي. په مخه مو ښه او ښه وخت ولرئ. دا و د نن ورځې درس پروګرام. په مخه مو ښه او ښه ورځ ولرئ.